بسم الله الرحمن الرحیم درنو ملګرو یو ځل بیا خراغ لسته جمال عزیز چینل کتونکو خوښی چې یو ځل بیا د نیټور کلاس له طریقه تاسو سره د لیکچر کې همکاري کوم او په ګډه سره تعقیب وې ملګرو بیا هم ډیرای ملګرو چینل نه سبسکرایب کړای لطفا چینل نه سبسکرایب کړای ترڅو ټول ویډیوګانو تاسو ورسیږي هر ویډیو څنګه اپلوډ کیږي تاسو نوټیفیکیشن درځي نو هم دسه موږ کولای شي مختلف لارو فالو کې فیسبوک انستګرام واتس اپ له طریقه خپل مشکلات ستونزې مر سره شریک کړي ترڅو وکولای شو تاسو ستونزو او مشکلات ته لاسرسی ولرو نن زموږ درس کانټینټ دی what is certifications certification باندې نن موږ غږیږو ګروپ کې ما ویلو موږ تاسو موضوع نن certifications دا نتورک لیول certifications دا certification چی شي دا مختلف قسمه یعنی ټول موضوع ان شاء الله هغه certificates نن سبا چې نتورک انجینرانو ځوانان په تلاش کې دي یو اهمیت څخه برخوردار دي تی باندې خبرې کو certification چی شي دا مختلف قسمه کټګوري دي certificates دي هغه کمپنی دي چې په نتورک certifications کې مشتمل دي یا ټاف کمپنی لیڈنگ کمپنی دی سسکو چیرا سسکو ویژن میژن سسکو کمپیٹیٹرز مقابل کې څنګه دا پروڈکٹ اف سسکو دا دی اړوند نور مختلف قسمه موضوعات دی مونږ به دې کلاس کې کور کوو هله تر اخره سره تعقیب کړي واټ از سرٹیفیکیټس سرٹیفیکیټ څه شی ده اصلا سرٹیفیکیټس کې دل یو خاص مهارت غواړي او دا یو ځنې لار د چته هغه کوم علم یا هغه کوم مسلک چې کومه پوها لري هغه ته ځان لپاره پروف کوي ځان لپاره یعنی ته هغه سلفی سره مطمئن کوي ځان په دې چې زه په دې برخه کې لیولتیا لرم خو کله چې مونږ تاسو ځان لپاره خبره کوو ځان لپاره مونږ تاسو یعنی ځان هر څه ښکاري خو دې لپاره چې نور ته ځان پروف کو هغه یو لیول لري یو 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 پروسالری امغه پروسا تعقیبول نن سبا په نیټورک کې هغه اکثر وخت په کمپنی لیول کې هغه سرٹیفیکیټس دي چې تاسو مثال وایي زه سی سی نه زه انجینر یم د چی انجینر نیټورک اډمنستریټر یم یا نیټورک انجینر یم تا مثال یو شخصي کمپنی ته نن سبا کمپنی کې داسې ډیر زیات دي خصوصا نور نړۍ کې زیات دي تا ته وایي چې ته څنګه زه تا پروف کوم آیا ته سیسکو څخه سرٹیفایډ یې کنه آیا ته مایکروسافټ څخه سرٹیفایډ یې کنه نو دې برخه کې ته د سرٹیفیکیټس مفهوم هم دادا ته نور ته ځان غواړي پروف کې چې زه دا لیولتیا لرم هغه چا چې دا ډیوایسونه رامنځته کړي دی خلخوا زه تصدیق شوی ما چې دا مهارتونه سلرم دې ته مونږ وایو د سرٹیفیکیټس وایو سرٹیفیکیټس مختلف تعریفونه لري مختلف ځانګړتیاوي لري عدل تما یو تعریف راخسته ده کرټس او واینس لخوا یو تعریف رامنځته شوی ده د غویلې دي چې د ډیرو د کړه راځه لاند مفهوم دا درته وایم چې سرٹیفیکیټس اصلا یو معیار ده یو کړنلار ده چې دې په وسیله تاسو مثال کې داسې واضح کو مثال ته وایي چې زه سیسکو زه سیسینه انجینر یم خو دې لپاره چې څوک سیسینه ان سی سی نه سرٹیفایډ شي نو هغه ته یو کړنلار ټاکل شوی ده کړنلار دا ټاکل شوی چې ته به دا شیان زده بدی وي دا شیان به زده وي با لغه به ته مونږ سره راځي خپل امتحان ور کوي یا کوم دی کوم پروسه چې کومه رابطه تعقیبوي تا به مونږ سرٹیفایډ کوو د سی ورته تعریف دوی هم کړی دا هغه فیوچر ځانګړتیاوي دی یو مشخص پروګرام په خاطر هغه مشخص پروګرام په خاطر یو مشخص ډیزاین یا هغه امپلیمنټیشن کومې لارې چې کومې دي د دې لپاره هغه ریکوایرمنټس چې کوم ضرور دي د ادارې لپاره که سکیورټي دي که نور دي یا هغه ریکوایرمنټس د هغه وظیفې لپاره ادارات بخرانه شي هغه وظیفې لپاره چې کوم ریکوایرمنټس ضرور دي د ترلاسه کولو لپاره یا د دې هغه پروسه تا مون سرٹیفیکیشنز ویل ایشو یله چې مفهوم اخیسته بیا هم سرٹیفیکیټ لند سی ویل ایشو هغه نور ته ځان پروف کول د لپاره چې نور ته پروف کی نور ته پروف مانل ته چې تا باندې باور اوسه تا باندې په دې باندې ډاډمن اوسه چې ته دې برخه کې پوهیږي نو دلته مون سرٹیفیکیټ ویل ایشو
ولې سرټیفیکیشن څه ضرورت دی سرټیفیکیټس ته؟ ډېر زیات ګټې لري خو دلته ما څو دانې راخیستې دي. اصلا سرټیفیکیشنس ولې مهم ده؟ د دې لپاره چې ته پریکټیکل پوه شې. یعنی اکثر وخت د مونږه چې کله سرټیفیکیشن سرټیفاید کیږو هغه اکثر وخت د فوکس د خلکو په دې ډارېږي چې دا سړی په تیوري پوهېږي اما په ډیوایسونو به نه پوهېږي، اما پریکټیکل ساحه باندې به نه پوهېږي، پریکټیکل کار باندې به نه پوهېږي. نو همدې لپاره دوی پریکټیکل په خاطر چې تا د پریکټیکل تصدیق شي، دوی تا هغه پریکټیکل برخه کې وګوري، دوی تا سرټیفیکیشنس مهم ده. تیوری به یعنی ته به ډېر ښه پوهېږي خو پریکټیکل ساحه کې دوی تا تر څو نشي ازمایلی. نو بهتره طریقه هماغه ده چې سرټیفیکیشن مراد شي. سرټیفیکیشن کته چې کله سرټیفاید شي په دې معنا چا چې دغه ډیوایسونه رامنځته کړي، چا چې دغه کړنلار رامنځته کړي، یغې کمپنۍ له خوا ته تصدیق شوې. نو ته چې یغې تصدیق کړې څه ضرور چې ته یو ساحه کې زی هلته یو عادي مدیر یا یو عادي آی ټي منیجر تا څخه امتحان واخلي. نو سرټیفیکیټس دې برخې ته ډېر مهم ده. دویم، ټو ګیټ ان ایکسترا ایج ان کمپیټیټیو ورلډ. نن سبا چې کومه رقابتي دنیا ده په دې کې غواړي یو جګې یا یو لوړې څوکې ته وخیژي. مثال غر فرض کوي، د غره لوړې څوکې کې یو موقعیت ونیسي، یو ځای ونیسي. نن سبا رقابتي نړۍ کې د سرټیفیکیشن مهم ده. بل دې لپاره چې سپیشلایز وز تخصصي وز سرټیفیکیشن مهم ده. سرټیفیکیشن ستاسو د لیول ته در کوي چې په هغه برخه کې ته سپیشلایز وز، ته په هغه برخه کې متخصص وز. بل دا مهمه غل ځانګړتیا چې چینج، ته باید دې ته آماده اوسې چې چینج ول رامنځته کې. مثال سیسکو کمپنی په فارس کو په خوا او نن سبا سرټیفیکیشنز د ورژنې کومې دي ورځ په ورځ بدلیږي. کچیرې سرټیفیکیټ نه وای او هغه اپډیټ ورژنې نه وای، یو سرټیفیکیټ مثال لس کاله پنځه لس کاله مخکې چې کوم ډیوایسونه هغه بنه نارځه کې استعمالېدل، دوی به نوي ډیوایسو ته ډیر کم خلکو توجه کوله. همدغه سرټیفیکیټس چې خل دې ته آماده کوي تر څو کمپنۍ سیسکو فرض کړه سیسکو خپل ډیوایسونه نور خلکو ته معرفي کوي. همغه نیټورک انجینران چې یا هغه سیسکو مثال کوم سرټیفیکیشن لیول سره رسي هغه ډین کوم ټو کې هغه ډین کوم اپډیټس کوم دي هغه تاته درځي او ته ټوله نړۍ کې هغه عملي کوي. ټوریش د کور ساحه اصلي لیول چې کوم دا یغي کور ساحه ته رسیدل دا یو بل سرټیفیکیشن اهمیت ده. نو موږ زیات هدفونه استعمالوي شو خو موږ دلته لاند په دې باندې بحث وکړه. مختلف قسمه کټګوري سرټیفیکیشنز دي. دا ډیزاین ما خپل ځاغه انت کړه دا کچېره لګ دې سي ساده وانت وی بخنه کوي زل دا ډیزاین کې ضعیف ما یو امکار تم ضرورت لرم ډیزاین په برخه کې. مختلف قسمه کټګوري سرټیفیکیشنز دي. نتورک سرټیفیکیشنز، ډیټا بیس سرټیفیکیشن، پروګرامینګ سرټیفیکیشنز، نورم شته. دلته جنرال کټګوري مونږ په کمپیوټر ساينس کې مالا درې برخې راخېسي، نتورک سرټیفیکیشنز، ډیټا بیس سرټیفیکیشن، پروګرامینګ سرټیفیکیشنز. خو تر ټولو اهم نن سبا چې کوم دا هغه نتورک سرټیفیکیشنز ده. نتورک لیول کې ته باید سرټیفیکیشنز ډیر زیات مهم شوی ده، خصوصا څوک چې غواړي کمپنی لیول کار وکړي. دایمه خبره دیني کچیر غواړي یو کمپنی کې کار وکړي لکه روشان، لکه دانوری کمپنی، لوکل شخصی کمپنی، دی برخی کچیر تو غواړی کارو کې نو تاله پر سرټیفیکیشنز ډیر ضرور ده. خو کچیر غواړی په نورو برخو کې، عامه برخو کې، دولتي وزارتونو کې، خصوصا د نورو برخو کې، د آی ټی نه لږ زری خو برخو کې، نو بیا تا ماسټری او تا نور لیول ته ګوري. ډیټا بیس سرټیفیکیشنز په دې معنا دی باندې خبرې نه کو. ډیټا بیس په برخه کې کوم نن سبا چې زه خاص سو ډیټا بیس په برخه کې نه پوهیږم، خو خیر هغه کوم ډیټا بیس چې ورته وایي نو میرا نیر شو انزرشن ډیلیشن چرکیږي. اما ډیټا بیس مختلف قسمه اوریکل سکیل سرورونه مختلف قسمه ډولونه لري. د دوه برخه کې اکثر وخت اوریکل کمپنی سرټیفیکیشنز هغه کوي. ډیټا بیس مثال ڈی بی اے په صفات، د نور په صفات، نور په صفات سرټیفیکیشنز دي. او پروګرامینګ په برخه کې مونږ سرټیفیکیشنز لرو. مثال د پایتون په برخه کې ته یو ایکسپرت په صفات یو سرټیفیکیټ اخلي. د جاوا په برخه کې، د سی پلس پلس په برخه کې، مختلف برخه کې ته کولای شې آنلاین ځان سرټیفاید کړې او نور ته د سرټیفیکیټ په وسیله وخې چې زه په دې کار کې باندې پوهېږم. موږ تاسو دې برخه کې موضوع نتورک سرټیفیکیشنز نه غواړو نور باندې بحث وکړو. راځو نتورک برخه ته.
هغه کمپنۍ چې نیټورک سرټیفیکیشنز کې مشتمله دي، دوه ټاپ کمپنۍ یو سیسکو ده بل مایکروسافت ده، زیات کمپنۍ وي نور به می، خو مونږ چې څومره ما چې څومره لیدلې دي ټاپ کمپنۍ نن سبا په مارکیټ کې سیسکو، مایکروسافت ده، مایکروسافت په نورو برخو کې سرټیفیکیشنز لري، اوس نن سبا په ازورا کې په نورو برخو کې کلاود کمپیوټنګ کې هم هغې رمس کړي دي سرټیفیکیشنز دي. نو کولای شي چې مونږ مختلف برخو کې سرټیفیکیشن وکړو. ټاپ لیډنګ کمپنۍ چې کومې دي هغه سیسکو، مایکروسافت ده. راځو سیسکو باندې خبرې کوو. دا ما سیسکو ته لږ برخه زیات ورکړې، باید پوه شو نن سبا هر شی سیسکو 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 باید او دې څخه یو کنسپټ ځان ته حاصل کړي. سیسکو چې شهادت رقم کا فعالیت کوي دا یو کنسپټ ځان ته جوړ کړي په کوم ډول سرته رسول کی خپل کارونه. سیسکو سیستم انک یا سیسکو کمپنی چې کومه ده دا یو ورلد وایډ لیډر ده نړۍ د انټرنیټ په برخه کې نن سبا، یعنی ورلد وایډ لیډر په شکل ده په نیټورکینګ او انټرنیټ په برخه کې. کمپنی اول ځل لپاره 1904 کال کې د دوو امسنفیانو یا وظیفه عملته دواړو په سټنفورډ یونیورسټي کې وظیفه درلودله. دواړه عملته یو لین بوسک او بل سنډیلرنر دی دواړو یو ځای د دې لپاره چې مختلف قسمه کمپیوټر سیستمونه سره کنیکټ کړي دوی نیټورک رامنځته کړه. همدغه نیټورک د دې باعث شو چې سیسکو نن سبا یو لویه کمپنۍ ده، ډېره لویه کمپنۍ ده. د دغو دو کسانو چې یوه ښځه وه یو سړی و، دلته عکسونه هم لګېدلې، د دوی دواړو په وسیله سیسکو په دې سیسکو په نوم کمپنۍ رامنځته شوه. آسته ایکسټینډ شوه چې بالاخره په 2000 کال کې دنیا ټاپ ترینه کمپنۍ د نیټورک انټرنیټ په برخه کې سیسکو والا. تاسو ته بیا تاریخ چم زه لینک ذکر کوم، تاریخچه وګورئ، سټیپ بای سټیپ ما هغه کړې ده، خیر بیا هم تاسو درسره وګورئ. سیسکو بیک گراؤنڈ په برخه کې زیات نه غواړم تاریخچه تاسو سره، زه بیا د لینک په وسیله شیر کوم. تاریخچه اکثر وخت ډېره اوږده وي او نه غواړو چې موږ زیات کلاس مشل یا هر کورس شل منټ نه غواړو په یو تاریخچه کو. سیسکو سیسټم اولین پروډکټ یې 1908 کال کې رامنځته کړ او اوس نن سبا ملټی نیشنل کارپوریشن سره. ملټی نیشنل کارپوریشن په دې معنی یوازې په هغه هیواد کې نه ده بلکې ټوله نړۍ کې 1500 ملکونه، فکر کوم که غلط نشم، دوی فعلا فعالیت لري، رسمي دفاتر لري. یعنی سیسکو یو نړیواله کمپنۍ شو چې 15,000 څخه زیاتره کارکونکي په 115 ملکونو کې دوی لري. نن سبا سیسکو یا سولوشنز دا هغه نیټورکینګ فاونډیشنز یا د نیټورک په خدمت برخو کې چې کوم خدمات دي د کوچنی نه تر لوی پورې بزنس انټرپرایز لیول کوم کسٹمرز چې کوم دي، د کارپوریشنز، د اداراتو، دولتي، ایجوکیشنل، یوټیلیټیز مختلف برخه کې دوی نن سبا فعالیت کوي. یو ټاف کمپنۍ ده چې اولین ځل لپاره کار یې 1908 کال کې رامنځته کړی او نن د دنیا، یعنی نیټورک انټرنیټ په برخه کې زیاترین ځای یو سر یو هغه مې ولیدلو دنیا 15% ډیټا چې کومه تیریږي نن سبا ټول دې سیسکو ډیوایسو څخه تیریږي. نو بیک گراؤنډ بیا ستاسو سره لینک سرچ ڈسکرپشن کې اچوم، هیله ده چې به تعقیب کړئ. سیسکو ویژن چې شاله ویژن د دې دادا چې دیرش کلو لپاره دوی چې کوم فوکس کړی و هغوی دا ویلي وو چې څنګه خلک کار کوي، څنګه ژوند کوي، څنګه ساتیری کوي او څنګه زده کړه کوي، دغو کې به دوی یو لوی تغییر راولي، دغو کې به دوی لاره داسې لاره چینج کوي چې مختلف قسمه دی پخوا دن سره. که چیرې مونږ تاسو سره مقایسه کوو واقعا په دې وخت کې ډېر تغیرات راغلي. یعنی تاسو خپل فرض وکړئ چې دیرش کاله مخکې د نن نه مونږ تاسو زده کړه، نن سبا یعنی ټیلی پریزنس ده، هو د دوی آنلاین سیمینارو په برخه کې سیسکو یو ټولز ده، دې په وسیله ته کولی شي د ورچوال کلاس ولرو، ورچوال روم ولرو، مثال د ټول دنیا نه دسې وخکاری لکه یو کوټه کې ټول داسې وي، دسې سرکل په شکل لاس باندې زه خیمه خو تاسو نشم خودلی. بیا به انشاءالله دې برخه کې تاسو سره زه هغه وکړم ټیلی پریزنس. او یعنی ډېر جالبه شی ده چې کله چې دوی کنفرانس جوړوي د ټیلی پریزنس په وسیله یعنی مختلف قسمه ټول دوی رامنځته کړي دي. لنډ دا چې دوی واقعا دې برخه کې ډېر کار کړی ده چې ورلد څنګه کار د ژوند
ساتری لرنس په دې برخه کې واقعا دوی کار کړی دی. دا د دې ویژن د دې ښکلو لپاره استراتیجی چې وا مونږه بلټ ان انټيليجنت نتورکس دوی سولوشنز رامنځته کوي په اساس د هغه انټيليجنت نتورکونو. انټيليجنت نتورکس اصلا مونږ تاسو نن سبا کنورجنت نتورک هم ورته ویل شو مخکې. یعنی هر څه لپاره بیل بیل ډیوایسونه، هر څه لپاره بیل ډیوایسونه دی، وایس او د بیا شی بل شی. اوس وایس لپاره به خو مثال نه پخوا ډیر مختلف قسمه ډیوایسونه. اوس مثال یو راوټر، اوس نن سبا راوټر نو ګور ایسا راوټر نه راغلی دی ملټی فنکشنل دی. څو کارونه یو ځای سره رسوي، یا چې څو کارونه فایلتونه یو ځای سره رسوي، په دې معنا دوی کوشش کوي چې نیټورک کنورج کړي هر څه په یو هغه کې ځای په ځای کړي، په یو ډیوایس یا په یو هغه پلانو کټګوري کې. دوی یو ځای کې ضرورت نشته چې هر څه لپاره ځان ځان ته ډیوایسونه ولرو. دا دوی بهترین ټیکنالوژي ده. او د کسټمرو چیلنج دوی کوشش کوي چې نړۍ کې ګوري چې کوم ځای کې کسټمر سره چیلنج ده، هغه دوی سولف کړي. دا د ستراتیژي ده. سیسکو میشن شیرا میشن ادا دا ٹو شیپ دا فیوچر آف انٹرنیٹ بائی کریٹنگ ان پریسیڈنٹ ویلیو ان اپرچونیٹی فار کسٹمر امپلائز انویسٹر اینڈ پارٹنرس. د دې لپاره چې د انټرنیټ فیوچر شیپ کې برابر کې یا خپل لاس کې واخلي، دوی داسې یو یعنی سرحد نه وتلي ارزښونه هغه فرصتونه چې کسٹمرس ته، کارکوونکو ته یا پارټنرانس ته آماده کوي، تر څو د انټرنیټ هغه شیپ راتلونکی د دوی په لاس کې شي. سیسکو میشن کې یو ویډیو هم ده، زه دلته مجبور یم تاسو جمله په جمله هغه کوم، ځکه چې وخت دلته ډیر کا شل دقیقې سنمه کیږي، نو نشم کولی هغه ټول میشن دوی تاسو تشریح کړم. بیا ته دې برخه کوشش کوي ګروپ کې مانا غوښتنه کوي زیر سره شیر کړم. سیسکو د نورو کمپیوټرانو سره، سیسکو چې کله د نور په مقابله کې د نیټورکینګ ډیوایسونو په برخه کې، مثال موږ سره سیسکو دا او یا د جنیپر دا نورتل له مختلف قسمه کمپنۍ دي، خو کچیر موږ گراف ته وګورو 15% د کوم رنگ وګورو، دا رنگ دا د سیسکو دا 15% مارکیټ د چا په لاس کې ده؟ د سیسکو په لاس کې. دا به لږ ایمیج کوشش مې وکړه اپډیټ ډاونلوډ کړم، خو یو څو وخت یو فکر کوم 15 کاله مخکې نه ده، نو اپډیټ تازه مې هرڅه ول نو، خو خیر دام یعنی ډېر مونږ تاسو فرض کوای شو 15% د دوی هغه مارکیټ چې کوم ده، یا د نورو په مقابل کې دوی استعمالېدل چې کوم 15% سیسکو استعمالېږي، او 10% او یا استعمالېږي جنیپر، 4% او 21% نارټل استعمالېږي. دا هغه ټاف کمپنۍ دي چې نیټورک ډیوایسونه جوړوي، راوټرې جوړوي، سویچ جوړوي، هاب او یو شی بل شی مختلف قسمه ډیوایسونه جوړوي او خپل فعالیت کوي. نو سیسکو هم تر ډیره مارکیټ خپل لاس کې نیولای دا، او د خپل هغه رقابت کوونکو سره یعنی تر ډیره فرق لري، دوی ډیر ټاف لیول کې روان دي. سیسکو فوکس یا مرکزی یا فوکس ایریا ساحه په چی شه ده؟ گورننس اینڈ ایتکس. دی اصلا په گورننس نه ډیر کار کوي، مثال کوشش کوي چې دولتونو ته کوشش کوي هغه ځایونو ته چې ایتکس لپاره وي، گورننس لپاره وي، هغو لپاره کار وکړي. دوم سپلای چینج لپاره، دوی سپلای چین اصلا دی ته وایي یو نیټورک ده په مابین د کمپنۍ یو هغه سپلایرز کوم چې پروډیوس کوي او رامنځته کوي او توزیع کوي. مثال د دوی پروډکټ د کوم چې رامنځته کیږي هغه پروډکټ او الف نه تر یا پورې څوک دا توزیع کوي، د دو سره دوی فوکس ډیر زیات کړی ده. یعنی مثال دا سیسکو چې کوم پروډکټ رامنځته کوي هغه کوم مشتریان دي، دوی هغه کوم کسان چې دا پروډکټ سپلای کوي تقسیموي، یو سره دوی فوکس ډیر فوکس سره ارتباط نیسي. همدغه دلیل چې مارکیټ دوی نیولی ده خپل خلکو سره، اور پیپلز دوی کوم خلک دي، خلکو ته کوشش کوي فیسلټی رامنځته کړي جامع لپاره مختلف قسمه ټولنو لپاره. موږ تاسو وینو مختلف قسمه نن سبا ټولنه کې چې کوم شیان عام شوي دي، دوی د سیسکو د نورو د لاسه یعنی موږ تاسو وینو ډېر شیان عام شوي دي، ډېر فیسلټی رامنځته کړي او همداسې انوایرنمنټ ته دغه عمومي فوکس وخت یعنی کم ده. زه غواړم چې زیات نشي لیکچر، فقط هغه عمومي تصویر هم تاسو برخورد کوئ.
مختلف قسمه سیسکو پروډکټس دي، راوټرز د راوټرز دی، پی سي راوټر کارډ دا سیسکو هاب دا نت فلو راوټرز دي، یعنی ډیر زیات ټولز دي. دا واکس مې راوخسته، یعنی نش کول چې موږ دي ډیوایسونه غو کو. مختلف قسمه ډیوایسونه دي ډیر باندې کوي مارکیټ کې نور توڑان دي کوي، او یعنی سیسکو واقعا بعض پروڈکٹس یو گورے ډیر جالب دی. ما کوشش کو 10 ٹاپ پروڈکٹس اف سیسکو را واخلم، خو هغه دومره زیات چې ټاپ 10 کې هیڅ خاص پروڈکٹس دی یو لنک یو سم پیدا نه کړی چې تاسو یې وخم. نو دا غا پروڈکٹ مثال مور کې چې دی مختلف قسمه پروڈکٹس مختلف برخ کې دی رامېسته کوي. هله دا چې نن کلاس ته خو مې څه هدف اخیستی، راتلونکي کلاس کې مونږ په دې غږیږو سیسکو سرټیفیکیشن څنګه ترلاسه کړو. سیسکو سرټیفیکیشن دي، او سیسکو مثال کوم سرټیفیکیشن لیول لري، کوم مهارتونه باید مونږ ورته پیدا کړو، کوم هغه عمومي چانسونه دي چې مونږ سرټیفایډ شو. دې برخه کې انشاءالله کلاس اخلو. هله دا تاسو تعقیب کړئ او کورس تعقیب کړئ. ملګرو کورس ته کوشش کوئ چې لیولتیا زیاته ساتئ تر څو زم لیوال شم. خپل نظرونه مو کمنټ او دی لایک او دی واتس اپ له طریقې سره شریکوئ. زمو خدمت کیم. تر بیا ښه وخت. خدای پامان.